کائنات میں سب سے بڑا دیوس اور بغیرت ہوئے جو صحابہ کرام اور خلفۂ ثلاثہ کو بری نسبت کر دے، وہی سمان میں ہوتا اختلافی مسئلہ تھا اسوک جی صحابہ کرام و تکفیر پہ اگر دیوس تھے بغیرت تھے سب تک الفاظ دور لور سلم علی رسول کریم اما بعد حضرت جی دا ٹولن اول تاچی دا اخیری حوالہ باندھی دوبارہ تکرار دے کو ملی صاحب دا گورا دا اگر کتاب دے کم نہ چتا پیش کرا دغه صفحه دی او کتلا د دین ور پسې صفحه 184 کې بداو ګوري یہ اعتقاد رکھنا کہ ہر قریب و بعید سے ہر وقت پر مردہ سنتا ہے تو یہ عقیدہ صحیح العقیدہ مسلمانوں کا نہیں دادا مسلمان صبر خندہ وزوخم جی دا وقت ددی جواب دا درغ لے بل تاویل چی دی کی دا اعتزال نسبت کول دا حماقت دے و خرطوب دے استاد مشر کڑے او کنو کڑے تاور تا تحریف ویلے او کنو ویلے ستا پنیزبان دا دی پتوی پنیزبان دے دا زان تبیا چی دے راجے کوئی خادریم راشا سیٹ شمولنا گور جی تا جواہر القرآن جواہر القرآن حوالے دے پیش کرو مفتی صاحب دغ جواہر القرآن دا سجاد بخاری صاحب لکھلے دے پدی کتاب کی درتوائم دا داغی پنگرانے کی لکھلے شوے دے دا اصل کتاب دے دے شیخ غلام اللہ خان صاحب او دا مختصر جواہر القرآن پنم باندیا دی گی دے خو گور حضرت جی دیکھ صفحہ نمبر 531 کی لکھی کہ سماع الموتا نہیں اور کوئی حدیث صحیح آیت سماع موتا پر دال نہیں بلکہ سماع موتا لوگوں کے لیے منجر الی شرک ہے دا سڑے شرک ترا کا گی شرک تا دارنگی زبا در تداو ہیں چی تاویل چی زمان مسلک دے راجح دا حضرت وی تکشب کے مولانا اشرف علی تانوی سے دے وی اگر اصلاح بدون انکار سما نہ ہو تو انکار سما واجب ہے تو انکار سما واجب ہے دا باور مولانا صاحب دیکھو گور حضرت جی تاویل چی زما عقیدہ دا قریب نہ اس سے تاکم دلیل پیش کو لقد اب لغتکم رسالت ربی دیکھی دا قریب لپس دا مولانا قریب لپس بکی نشو پتہ ہو لگی دا بعید نہ قائل ہے مڑی کمزے کی وغبہ کمزے کی کڑی اور ٹولو تبہ رسولی کبہ نہیں رسولی دویمہ خبر دارا چی دل تکی دا تیزول دی مخاطبین را پا اتباع دا اخپل دا غبان دے اخپل اتباع باندے بل دا چی عمر رضی اللہ عنہ گٹ طویلیو واللہ انی لعالم انک لحجرن واللہ انی لعالم انک لحجرن قسم پا اللہ چی تا گٹے نو بیا بوے چی گٹے ہو موری حضرت جی دارنگے نبی صلی اللہ علیہ وسلم گوتی تویلی حال انتی اللہ اس بین دمی تب اس ویچے گوتا ہوں موری اللہ پاک چھ دے اللہ پاک دارنگی دا نوح علیہ السلام پا واقعہ کی رازی اللہ پاک زمکی تویلی اوبا دی وچے کا اسمان تویلی اوبا ود روا اس بویچے زمکو موری اسمانو موری دا قیدہ دی دا کم زین پیدا کڑا بیاوی اندل قبر لپز نشتا سما والموتا دے پیش کڑا ما در توی زما دے کتابونو نچی دی کمی حوالے پیش کڑا پائے کہ اندل قبر لپز نو دویم خبر دادا چی تاوی اکابرین دوڑو تا شرک نوی سمر حوالے میں در کچی شرک ور تویلے دے کنے دویلے پائے کہ دور لپز عمر آگے و نزدیک عمر آگے کتوی چی دے کہ اندل قبر نشتا دی خو گورا دا زما سر حماسہ دا پا دے کہ ابو عطائی سندی وی الا کل من تحت التراب فهو بعید کم یو سڑے چی دی خاور نلان دی شدا بعید دے دارنگی دا زمان سر معالم العرفان دے داد آغا مدرسے استاز دے جی کمی که شیخ سرفراز سبدر استازو دلی کلی دی چی دا دنیا والا دا قبر نلری دے حضرت جی دا خبرم پا دے کی آغا ثابت اکلل شوا اوز دا دین مخ کی در تیمتاوی ما چیوی چی دا سماع الموتا دا بریلیان و عقیده دا تا پا دے کی چو چراو کو اگر کتاب دیسا کو دانه دے من پا دے کی چی دے تا چی کم حوالا پیش کرد حضرت جی ما چی کم الفاظ ویلی وی می در تا سماع الموتا بریلوی کا ایک مشہور عقیدہ ہے ان کا اعتقاد ہے کہ مرد مطلقاً ہر حال میں سنتے ہیں اس دا سبرو کا داو بھی ازان ہوئے دا زمان سر دے گورا وطا دا زمان سر تسکین الاتقیاد ہے دا ستا سمشر دے اس ورطا گورا وی جب قبر میں اعاد روح ہے اور عذاب و ثواب ہے تو حیات بھی ہے اور جب حیات ہے تو علم و سما کا ہونا اصل ہے تو علم و سما کا ہونا وہ بھی نشوی تو علم و سما کا ہونا اصل دیکھی دا قریب مریب لپز نشتا حضرت جی دا مشران و قول دی یو شان ستا قول بل شان دے دارنگی داو گورا دا ستا مشر دے دا دغ بسائر والا دے وی چی دا مڑو دا اور دل دا جوندون اشد دی دیر زیاد دی دیر زیاد دی دا دی خبر جواب بم بیار او شرکی فتوی ما تا دا خودلی وی او دا دی دو خبر جواب دل هم در کرلی شو تا دا
علامہ خضر حیات بکروی صاحب بارہ کی خبر وکړه زمونږ استاد محترم اغه ما ته دالی کل را کړی دی چې مجلس مقننه چې کومه فیصله کړی دا پاغه باندې زما اعتماد دی او هغه چې کوم لفظ وای سماع اند قبر که هر زنګ شي هغه وای عادتن قائل عادتن قائل هغه مشرک دی بیا تا دا ویل چې ته ماته چې دی د قران مجید د یو آیت نه اوخه زبر درل دومره صدر کم دومره صدر کم اوس ورته ګور حضرت جی سورہ فاطر کی آیت نمبر 14 غوغر تکی دا اللہ تبارک و تعالی فرمائی ان تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم ولو سمعوا ما استجابوا لكم حضرت جی غوغر تکی دا ایاز بادشاہ ته دی دی آیت کریمہ نے استدلال کڑے ہو ایاز بادشاہ ته دی آیت کریمہ نے تا سکڑے ہو استدلال لکڑے غوغر تکی دا ان تدعوهم کتا سورتا آواز کوي لا يسمعون ناوري دعا کوم ستاسو بلنه دا مطلق ده او دي کې اند القبر مراغه او کلری اپ کې مراغه ولو سمعوا ولو سمعوا ورته کیدا ولو سمعوا کچر تواوري مستجابو لكم قبولتي دا نه شکل اوس دي زي استدلال کوم لك صبر وکا ګور اول ان تدعوهم لا يسمعوا دعا کوم یو دلیل و ولو سمعوا مستجابو لكم دریم ويوم القيامه يكفرون به شرککم او پدی باندې تا ایاز باچا ته د شرک پتو لګولې وکنه ولګولې باو که تجر و بای لا یجر اوس ګور حضرت جی زما استدلال ته ګورا لو راضی د انتفاع ثانی خبره ما کوئی لو راضی د انتفاع ثانی به سبب انتفاع اول ثانی نفی ده د وجه د اول د نفینا ثانی سد استجاب استجاب چې نفی شو اول په طریق اولا باندې نفی شو دا زما سره نحو میر ده دا په نحو میر کې دي کپدی باندې اعتراض کی چې ابن حجب سے ویلی دي چې کله نفی د سبب شو انتفاع د مسبب نکیږي ناغه بیا دا وای چې کله انتفاع د مسبب شو د انتفاع د مسبب سره نفی د انتفاع او د اسباب مکمل مل راغلا انتفاض اسباب مکمل وکیدا استجاب بالاتفاق من ده استجاب بالاتفاق من ده چې استجاب من شو نو سما په طریق اولا باندې من شو جواب په پختو الفاظو کې نه کای کې د کتابه حواله نو د قاعده پر سر به زما جواب کې اوس دا متا د پیش کل زما د صغرا او د کبرا د هر یو د پاره به جدا دلیل پیش کوم د کبرا د پاره می دلیل پیش کو صغرا د پاره سوره بقره ایت نمبر 28 کې الله وای کیف تکفرون بالله وکنتم امواتا فاحیاکم ثم یمیتکم ثم یحییکم ثم الیه ترجعون دا تفسیر عثماني پروت د کې اعتراض بیا درته خایم ثم یحییکم دلان دی لیکي د قیامت پر ورځ دوباره ژوند ده دارنګ پنځم نمبر ایت د زما سره سوره انشقاق ایت نمبر 4 والقت ما فيها وتخلت بيان القران 628 صفحه لکی د قیامت پر ورځ با مړی چیرې د قیامت پر ورځ پیش کوم درتا 628 جلد 628 جلد راک شب بس خې مې درته صبر لاس طریقہ 628 جلد کې دا لیکي اور وہ زمین اپنے اندر کی چیزوں کو یعنی مردوں کو باہر اگل دے گی اور سب مردے سے خالی ہو جائیں گے دا قیامت پورز با دا قیامت پورز با مڑی دا قبروں نہ رپاسی نو چھ مڑی رپاسی زما صغرا داوا المیت فی القبر دا ثابت شوا او کبرا میں ثابت شوا اگر مخکنے حوالہ دا والا یعنی گورا یعنی جب دنیا میں وقت مرنے کا آئے گا یعنی قیامت کو زندہ کی جاؤں گی تو قیامت پر رضب جوندی کی گی کچرت تو نو من الحیات مان اعتراضو کیا جواب بدر کوم حضرت جی تاچی کم اعتراضو نے کڑیو تول دیا سی فضل بے زائیو یو سو الفاظ پکی صحیحو یو لپس پکی داو چی طور تا شرکی وے کنوے مادر تمخ کے پیش کرل زنویم زبان میری ہے بات ان کی دا کابرین عبارت میں پیش کرل دویم تاوی چی میت کی دا صلاحیت دا سماش تک انا دا غیو دی خبر بکی مرکزی وا میت کے د صلاح د سما صلاحیت سرشت دینا میت کے د سما صلاحیت نشتا بی مشیت اللہ خبر جدا دا او زدر باندې می اوس سوالونه کوم دا سما مصدر اخلی کالم مصدر اخلی کالم شخص اخلی کا اسم مصدر اخلی اوس دا سما معلول دے کا علت دے کا معلول شی طول علتونه باور لخه دا سما د حسین اخلی کدا فرد نه اخلی کدا شخص نه اخلی کدا محل نه اخلی کدا موضوع نه اخلی کدا حال نه اخلی او کدا عرض نه اخلی او دا په زمانه د انحطاط جلی سره وی کو په انحطاط خفی سره د دې جواب هم مال راکی بیا د عام اماتو د نبی صلی الله علیه وسلم په سما کی تقسیم کې کنا قسمت خارجی ذهنی فرضی وهمی ک تبعی کسری او ک قطعی دی ټول کې بده یو تعین کی دارنګ بیا دا ویم
چې دا سما په برزخ کې آن سره منی که ابد سره منی که ابدی سره منی که ازل سره منی که ازلی سره منی که دار سره منی که سرمد سره منی که سرمدی سره منی دارنګ زم د سما حد په بلکنه یا بکنه وکا یا رسم بل وجه او به وجهه وکا وحدان صاحب زه درخواست کوم ټیپ نه بغیر یعنی د تاسو ملګری که لږ منه کې خیر دی زمونږ سنجیدګي د مجلس خرابېږي یعنی په یو بل لاس دا قسمه قصې یعنی مجلس خرابوي بیا چې ټول را ژوند او ماشاءالله قصې مسې یعنی که زمونږ ملګري هم شروع کړي د مجلس دغه دوه ملګري ډېر غیر سنجیدګي مظاهره کوي منع کا ځکه که هغه طرف نه بیا به دې طرف نه شروع شي نو دې مولوي صاحب ته به یا خو تکلیف دا وي چې مناظر نه دی ناسو او یا به بل څه مسله وي خو یا دی کې نه وي خیر زمونږ سره اعتراض نشته ر چارې وکې دي خو منع که چې دغسې انداز نه اختیاروي ټیک ده ځکه ستاسو ملګري نه وي دي اوله مناظره کې ناستې زمونږ ډېرې 500 نه زیات مناظرې والي دي بیا ډېر کلاړیان دي نو بیا به خفه یې په دې باندې نو ما قصدن منه کړي دي په زوره باندې نو هسې نه چې بیا درته دی هم راپار شي زما د وسه به نه وي بیا او دا انداز هم د جړاګانو غونته کېدی منه یې که ښه نه دي زه په دې لسه پلان کي او دا یعنی خوند نه کوي علماو سره د علماو د شان سره نه نقلی کفر کفر نه باشد مولوی صاحب نقلی کفر کفر نه باشد بسم الله الرحمن الرحیم ته مو شروع کړه مولوی صاحب دا ځل بیا خپله رټه دوهراو کړله اول نمبر وایي نږدې کو دور سے سن وایي تاسو کتاب پیش کو وکړي دا ونه ویله چې د لرې او نږدې نه اورېدلو عقیده لرل دا صحیح مسلمان عقیده نو ما خو اول ویل چې د لرې نه د اورېدو صحیح نه شرکي عقیده راځي سره بیا پاک راځي صرف خانه پوری کوي بل څه ور سره شته دی نه تر اخره پورې به دا انداز دی دویم نمبر جواهر القرآن باره کې څه ویله وایي دا خو سجاد بخاري لیکلی په دې باندې شل کاله جګړه تېره شوه مونږ ورته اداره شیخ غلام الله خان صاحب نه دی دی ومن څوک کوي مونږ وایي سجاد بخاري لیکلی دی وی بیا په زور ډبه وبرل الحمدلله دریم نمبر مولوی صاحب او عجیبه خبره ده مولوی صاحب خبرو کې تزاد دنیا ګوري موږ شرکی نه دی ویلې اندل قبر ته بیا د جواهر القرآن رد کړي ٹھیک شو دویم نمبر په اخیره کې بیا دغه یوه دو کو و یره سب تاسو ما ته ویل چې دا شرکی غنه اختلافي غنه کنه شرکی غنه کنه ټول سوالات ګول مرلا یند مولوی صاحب خبرو کې تزاد دار هوته اول ویل شرک ورته موږ نو وایو اندل قبر ته ما چې دې تاسو کو لاړو پاکي په سچا چی اختلافي ویلی ورته دا غوی خبره رد له خپل مشرانو سجاد بخاری هم د تاسو مشرو دریم نمبر مولوی صاحب وی تکشف لیکلی دی چې انکار د سما واجب ما خو اول ویلا چې چون کې تاسو ورته کفر شرک وایي ته دیو جن د صحابه کرام دفاع مونږ کو جمهور امت دفاع کو تاسو کافر ورته وای زمونږ دی کې دلچسپی نشته رمړ یو ری کناوري دا شیخ ری مولان پس سمون موتا کې لیکلی دی زمونږ دلچسپی په دی کې رځ تاسو صحابه او تکبیر کوي د شیور او فیز غونتی مونږه دفاع پر ازګړو سلورم نمبر ما ته وای وای په دی کې کمزې کې اوچ د نزدې ناوري لقد ابلغتکم رساله ربي باغی کې نو مولوی صاحب داواله ذات المصیر دی وای انه خاطبهم بعد الهلاك مخاطبه ور سره کول خبري ور سره کولې دویم نمبر دلته تشبيه خبره وکړه چې دیوته واهور ول دریم نمبر تشبيه ورکړه څنګه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم کلی بدر ولا تور څنګه ور ول راغې کوي خواته هغه ته ول یا فلان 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 आवाज ورته کو رسول الله صلی الله علیه وسلم نمونه غست نشدې نه عمر جب دل لري نه سترګي ګلاو ګړون ما جوړې غدو بیا وای وای عمر رجو ګټي ته خطاب کو تر اوسه پوری دیوته پتري پیر قویلا نه نه خبره ښکارا کړله د انسان قیاسه پچاو کو پزمک باندې پکانی باندې ماشاءالله پتری یزیدی دادی ماشاءالله زمونږ ردیونه تمام دا چې قیاسونه به راوړي هغه هم د انسان قیاس پکانو کوي ماشاءالله او مولوی صاحب ابن تیمیہ دې ته کافر ویلې دي حوالزات درته وخم په متواتر احادیث سره هغه دغه رقب په متواتر حدیث سره په اجماع سره موضوع نه موزه خارج کړي بیا زما سره شته راوړي مې ځان سره هغه به شروع کوم الټه به واوړي پاګي باندې بیا بیا به چې کافر دی راته وایي کفر خبرې مکه ودلته بیا ما ته مولوی صاحب وایي ستاسو وای دا دور او نزدیک دواړه پکې راغلي دي
تاسو کوم حواله ذات په اسلام کې ما ویلا چې د نزدیک والا خبره ده هغه په خپل د ازل تصدیق وکړو بیا وای مونږ د اوریدو د ژوندونو ډګې شخص وای چې د مړو اوریدل د ژوندو دغې نه سخت دي زیات دي لږ صبر وکړه بخاري نه شو پرته به کوم ما انت باسم علی ما کول استاذو نه زیات خاوري قرآن حدیث نے درد ثابت تم بخاری نے انشاءاللہ رستہ بیا مخ کی مونی سب دلیل سے پیش کوئی زدر تو ایمہ چمڑی آوری ان تدوم لیس موضوع کما تو یہ دا مطلق دے اندل خبرم پکر آگئے او تا ایاز باچا تویلی ہو چھ دا مطلق دے ما اور تی دا غصر زمان موضوع دلرینا آواز غیبانہ آواز باندی مور سر موضوع او پا غیبانہ آواز باندی مور تم دا پیش کول تا پا دی کی دا میت لفظ وخایا اندل خبر وخایا نا اور ادل وخایا بسم اللہ کے راستہ دلیل سو یو لکرانا والا کدا پا کی نئی بے تحریب مکو قرآن دریم نمبر دے مخ کی ماتا وی وی مڑی با دا قبر نرا پاسی پلان کیا یاد کی رازی پلان کنو استامو الگ وی مڑی با دا قبر نرا پاسی کنو پا دی کی داشتر چی ناوری دایو سڑی تا چاویلا آگے ور تولو ایسا پلان کے زمان کی دا دادا چے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا قبر کی جواندے ندے دلیل سرے قل هو اللہ احد دا بی خیاغر کربلا واقعی ہوئے قل هو اللہ احد مونی چاو دیم دا غسی را غلی دی زمان خو یقینا قسم دے دا ممرا امید نو مائی سب راوڑی دا خو یقینا نبالی کا مناظرین را اس تیری والا پا داو دلیل کی مطابقت باتی سر نا پیزی ماشاءاللہ بل نمبر دے وئی وئی زور تا شرکی نو آئے مارت شرکی ور تا وئی کنے وئی زی نویم قرآن ہے وئی نو آئے چی زی نویم کنے تو قرآن نمانی او آئے داو کی نشو ملی کلے بیسا بھی تول گران دی بیا ما تا وئی مہید کی دا اوریدو صلاحیت نشتا دے انشاءاللہ پا دی وزا مستا خبری مخیمان در ندار ہے وستا بیا ما تا وئی سمای فلان منی که فلا فلا یو گردان او اغیم دا کاغذ نو آئیو ماشاءاللہ مولی سے بہو نوٹ سے وڑے او دزاد سارا دا پزول وقت زائی کول دی مولی سے زویم قبر تا نزدے مہید کی دا اوریدو صلاحیت شتا دے راجح مسلک دا دے سر دا بل مسلک دا احترام او انشاءاللہ پا دلائلو سر بیتا تثابیتوں پا دیو ٹولو کی چورتا کم نم تور کے استاخو اگر بسم اللہ کا شروع شد ما یو دلیل پیش کرے ہو دویم نمبر دا دیل آن دی دویم نمبر آیت دا قرآن مجید نخیم شعیب علیہ السلام و سلام خپل قوم تو سور آراب فارہ نمبر نو فتول عنهم وقت پدی تفسیر کی قرآن مجید اس طرح ہے فتول عنهم وگر زیرو داغنا وقال اوی ولی قوم اے قوم زما لقد ابلغتكم رسالات ربی ونصحت لكم فکیف آسی علی قوم کافرین ما در تا در رب رسالت در رب پیغام رسولے دے نصیحت میں در تکڑے دے لیکن تاسو دسی قوم ہوئی چا من لیم نا تاسو نمنو نو ننز پا دسی قوم دے کافرانو بانی سنگ آپ سوزو کما او پا خپل بیا دے ہوئی قال قطادہ فرمائی شعیب علیہ السلام سلام خپل قوم تا او رول و اسمع صالحون قومه او رول صالح علیہ السلام قوم قلتا کما اسمع نبیكم قومه یوم بدر لکہ سنگ چی نبی استاسو پیغمبر خپل نبی تا او رول پورز دا بدر انہو خاطبهم بعد الحلاکی مخاطبے کول دا دیو سر خواتا را غلے و خطاب ہے اور سر کور سر حلاکا دا او ریدو الفاظ میں پیش لمونی سے وضاحت میں ہوکو درہم نمبر دا زمان سر مونی سے تفسیر ابن ابی حتیم الرازی دے فتول عنہم دا قایات پس صفحہ نمبر 174 باندھی پیش گئی او وہی قول اللہ تعالی نبی اللہ شعیب صلی اللہ علیہ وسلم اسمع قومه و ان نبی اللہ صالح صلی اللہ علیہ وسلم اسمع قومه والله اسمع محمد صلی اللہ علیہ وسلم سنگ جی نبی علیہ السلام خپل قوم تا ورید القلب بدر غرا غیر کوئی خواتا دغه سی شعیب علیہ الصلوۃ والسلام خپل قوم تا ورول دغه رنگ منصب در منصور ولم دغه لیکي دی وی ام دا قیاد نقل کئی او پا سند سر حدیث نقل کئی دیدی دلان دی قالا ذکر لنا ان نبی اللہ شعیبا اسمع قومه و ان نبی اللہ صالحا اسمع قومه کما اسمع واللہ نبیكم محمد قومه سنگج نبی علیہ السلام خپل قوم تاورول دا سی شعیب علیہ السلام اورول درہم نمبر دلیل منصف زمان سر دا قرآن مجین ان اللہ یسمع من یشاء بشک اللہ تلا اور چا تجیو گواری وما انتا و نیتا بمسمع من فی الخور اور ان کے اگر چاہتے چھپا قبرونوں کی مولی صاحب اول نمبر دا مولی صاحب سوال مخ کیے موکو دل تبی دوبارہ کئی خومے کوا دا مڑی پا مشیت دا اللہ سر اوری کے بغیر دا مشیت دا اللہ نوری زیویم جوندیم بغیر دا مشیت دا اللہ ننشے اورے دینے مڑی اورے دیشی اللہ تعالیٰ ورطا اورے اورے چا اللہ نگواری نے جوندی اورے دیلشی نے مڑی اورے دیلشی پنزم نمبر سلورم نمبر مولی صاحب ان تسمیو اللہ میں یؤمنو تن اورے مگر اگر چاہتے چھ ایمان لری پیتون زمون فہم مسلمون سورہ نحل آیت نمبر 20 صفحہ نمبر 31 دیوی ان تسمو الا من یؤمن بیاتنا فهم مسلمون تنا اور مگر اگر چاہتے ایمان لری پیاتون زمون پاوی مسلمانان دی مولی سے پن
پنځم نمبر دلیل ونو فی خف سوری سوری زمر ونو فی خف سوری پک بوالی شی بس بیلی کی فصویخ من فی السماوات ومن فی الارض بس بیوش بس یغ سوک چی بس منونو کی دیو سوک چی بس من کری اللہ من شاء اللہ مگر سوک چی اگالی اللہ تعالی سمنو فی خفی اخرى بیا با دوبارہ پک بوالی شی مولی جب دو دوارو شپیلو پا منس کی با 40 سال وقفا وی دیو چی واوری دا انسانان دیو با پدی باندی با مرگ راشی 40 سال بعد پدی مڑو باندی چی تاوی جسد ام خاوری شوی دی بیا با دیو واوری اگا شپیلی را پورتا بشی اگا مڑی بے واوری را پورتا بشی قرآن پنځم نمبر آیات مولی جب زمخ کے شپږم نمبر دلیل تزم تا زما سر بخاری شریف دی جل نمبر ایک دی صفحہ نمبر 258 مولی جب حدیث دے ان انس عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال العبد بخاری شریف جل 1 صفحہ نمبر 258 رحمانی چاپ روایت دے انس رضی اللہ تعالی عنہ روایت کہ نبی رسول اللہ العبد اذا وضع فی قبری بندہ چ کہ لکی ہو دے شپ قبر خپل کی وتولا وذهب اصحاب او خلق ورن واپس سی حتا انه لا يسمع قران علیم حتا چ دا مڑے دخپو کشار ددی ووری امید کی دخپو اورے دو کی صلاحیت شترے کہ نشترے دا بخاری دے زما سرا مولی صاحب تصریح ہے انه لا يسمع قران عليهم دے دخپو کشار اوری مونی سب دغه سے وخایا چې میت لبس پکی د ادمی سما خبره پکی او شرک خبره پکی سن چې زکه اند میت لبس شته اند القبر د سما خبره شته مونی سب ک دغه ناوری به و اور خیر د جنگ کې سور نصر بیگی تیار اوس مکا او دا زما سره فتول باری د مونی سب د جیل نمبر 3 دے صفه 301 دے دے ام دک حدیث نقل کې به لیکي وکل ذالک من صفات الاجسام دا دا جسم صفات دی دا رخبو کشار ہے اور دل حافظ ابن حجر شاری بخاری ہوئی روس تبیہ پا ماں باندی اعتراض ہوگی کہ زان نینے پیش کو درہم نمبر مولی سے دا ملہ علی قاری رہی مولا مرقات ہو جل نمبر 1 صفحہ نمبر 349 کی ہوئی دے وئی اے سوت دقیہا وفیہ دلالت علی حیات المیت فی القبر لئن الاحساس بدون الحیات ممتن اون عادتا دے وئی دا پا قبر پا حیات باندیم دلالت کی چی دا مئید دخبو کشار ہے اوری خبو دا کشار ہو دغه ټک ټک اوري مونږ چې د زما سره مجمول فتاوا د ابن تیمیه رحم الله جل نمبر 4 صفه نمبر 139 دی د مخ کې د لیکي فقالو اما سؤال السائل هل يتكلم الميت في قبري اي مړ په قبر کې خبري کوي فجواب انه يتكلم وقد يسمع ايضا من كلمه دغه رنګي اوري خبري دغه چا چا سره خبري کوي ولي ما ثبت في صحيح النبي صلى الله عليه وسلم انه قال انهم يسمعون قران عالم د دقه حديث نه استلال کوي مونږ چې سمره سري سري خیم دغه سري ابن تیمیه د امام صاحب رحمه الله دغه رنګي مولوی صاحب کتاب السنن دا زما سره شپږم نمبر دلیل دی سبا نمبر 503 دا هم دغه حدیث نقل کړي انس ابن مالک قال قال نبی الله صلی الله علیه وسلم ان العبد اذا وزع فی قبری بند چې کله په هغه دیش په قبر خپل کې وتول عنه اصحاب او خلق ور نواپس انه لا اسمه قران اگر خپل کشار اوري تخپل کشار علیین یا سجین کې نوري مولوی صاحب قبر کې اوري مخ کې بدلایل پیش کوم ان شاء الله داغی جواب را نگه دویم ما ان تسمع مانه دی حضرت جی پا مازی سر او کرده مازی نه دا مزاری دا ان دا شرط دا پار رازی پا استقبال کی اگر که پا مازی بانه داخل شی مانه استقبال تا اڑی تا مانه پا مازی بانده او کرده دا دی خبری جواب ببیاو کی ونو پی خفی سور کم حواله چی دی را کرده کده تفسیر دا زما سره تفسیر عثمانی دی پا دی که دی لکی دو مرتبہ نفخ سور ہوگا پہلے مرتبہ میں سب کے ہوش اڑ جائیں گے پھر زندے تو مردے ہو جائیں گے اور جو مر چکے تھے ان کی ارواح پر بے ہوشی کی کیفیت طاری ہو جائیں گے بعدہ دوسرا نفخہ ہوگا جس سے مردوں کی ارواح ابدان کی طرف واپس ہو جائیں گے حضرت جی دین ثابتی کی چیز نے دوبارہ جوند اغب چدے دوبارہ جوند دین ثابتی کی اور قیامت پورز بانے دا زما پہ دلیل کی دلیل لے چی دوبارہ جوند بھائی اور دوبارہ جوند سنگ دے چی روح بجسد واپس کی گی پاگ اورز باندھے او پاگ اورز باندھے با دوبارہ جوند میں لوی کے حوالہ میں در کھڑا اس تا چی کومی خبر اکڑی وہ نزدیک نہ لری نہ ما تا دا چی کوم شرکی اقوال پیش کرل دا علماء دا عبارات نہ پائی کی نزدیک ہم ہو او قریب ہم ہو نزدیک پکی ہم ہو قریب پکی ہم ہو بیا دے ویل چی شیخ غلام اللہ خان صاحب چی دے تاس ویل چی دا تفسیر دا سے او دا سے منگ دا سنی دی ویلی کچا ویلی زان لبی ویلی ما در تا دوم روی دا علامہ خضر حیات بکروی صاحب شاگر دیم او دا آغا پخلے باندے میں دا تفسیر میرا وڑے دے او شیخ غلام اللہ خان سے بارا کی آغا فرمائل وی ما ورتا ہو پا خوب کی می ولی دو وی ما ورتا ہوی پا خوب کی می ولی دو دا می ورتا ہوی چھے تاسو خوب بیانونو کی دا شرک پتوی لگی دلی دی د بیانونو کې د شرک په تویل کې دلی دي او په دې تفسیر کې نشته هغه چې زما مختصر جواهر القرآن وګوره صحیح شو جی بیا دی وی عند قبر ته تا شرک ویل دي کنه دي ما در تو وی زبان مری ہے بات ان کی ما صرف دمر الفاظ ویلی ما دا سنوي
خزمون خبر د عادتن سما عادتن سما چې سو قایل مونږ غته مشرک وایو دا زمونږ د مجلس مقننه فیصله د خو ګوره سما موتا کا عقیده قران کریم کې خلاف ہے قران کریم میں سما موتا ثابت نہیں جو لوگ بمشیت اللہ خرقا للعاده عند القبر سما کے قائل ہے وہ کافر نہیں اور جو لوگ سما موتا ہر وقت دور و نزدیک سے قائل ہیں وہ ہماری نزدیک دائرہ اسلام سے خارج ہے دا صرف دمر خبر ادا بیا تا چوی جی پتول ان مقال یا قوم لقد ابلغتكم ما درتوی حضرت جی پ قران کی دا نو چ عند القبر پ قران کی دا نو عند القبر دا تفسیر نہ دے پیش کڑا دا تفسیر نہ دے پیش کڑل او پ تفسیر کی عند القبر لفظ نو دا زان دے جوڑ کڑو بل دا در تویم پاغی بانی طاقت تا دا پیش کو دا غی وضاحت در تم کوم بیاد ان اللہ یسمی و میشا و مان تبی مسمی من فی القبور پا دی کی دیوی چی جوندے چی دے بید مشیت نا ناوری بید مشیت دا اللہ نا ناوری نو مڑے بسنگ واوری حضرت جی جوندی کی اللہ تعالی دا سما صلاحیت اخو دلے دے او پا جوندی کی دا سما صلاحیت شتا دے نا وزر تزا ثابتو میں انشاءاللہ بل ان تسمی و اللہ ما یؤمنو اغی وضاحت می در دو کہ انشاءاللہ زب استدلال کی دا دی جواب کوم بل خب کو نیال روایت چی دے پیش کو پدی کی قریب لپس نشتا دعوی کی دے قریب دے او دلیل چی دے قریب لپس پکی نشتا خب کو نیال کی دے قریب لپس نشتا اسی زو وضاحت کم او جوابون او رجی دا زماسر الکوکب الدری دا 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 شیخ گنگوہی رحمت اللہ علیہ پدی کی دا لکی چی دا کنایہ دا سورت اتیان دا ملائکونا دا کنایہ دا سورت اتیان دا ملائکونا ستا پا حوالو کی دا یو دیوبندی ملا حوالا نوا مادر تا یو دیوبندی ملا حوالا پیش کنا دا یو دیوبندی علم دے اگر دا وی چی دا کنایہ دا سورت اتیان دا ملائکونا دارنگی دا زمان سرا رد المختار شامی دا جلد نمبر 3 دے 143 سپکی لکی وی دا چی دے جواب دا دی دا دے چی و ان صح سنده کچرت سند یہ صحیح شی ان راوڑے دے لیکنه معلول من جهت المعنا دا معلول دے دا جهت دا معنا نا او اغس دے چی اغا مخالف دے دا قرآن و مجید نا پا ما بانے چرتا ٹاپو ونے لگے گوری دے انکار حدیث کہو دے لگو لنو تا دے علامہ ابن عابدین شامی سے باندے بدے لگو لی سو سر ٹاپے پا جیبون کی پرتی دی بیا دے دا پتریوالی خبر اکڑا نزد آویم چی تاسو دی قبرون کی دا مڑی دا سی جوندی گنئی لکه څنګه چې دا نور خلق ژوند دي نو پتریان او داسې الزامونه لګول دا خو ساسو میشن دی چې یو سړی بی عائشه رضی الله تعالی عنها ته محرف وای ما ته په طریقې ولا باندې وای خیر دې سم مسله نشته ما چې دلیل پیش کړو ان تدعوم لا اسمع دعاکم ما د دوو دریو قواعد نه خپل دلیل ځان له صحیح ګرځولې یو می درتا د نحو میرا او حواله درکړې و دیم د ابن حاجب حواله درکړې و زما د دعوی جواب زما د دلیل زما دعوی باندې چې کوم دلیل او داغي جواب هغه تا په قاعده باندې نه دی کړی اسې په پښتو الفاظ دی وایل اوس زما سره شپږم نمبر دلیل دی د سورې نمل آیت نمبر 80 الله تبارک وتعالى فرمای انک لا تسمع الموتى ولا تسمع الصم الدعاء اذا ولوا مدبرين وما انت بهذه العمي عن ضلالتهم ان تسمع الا من يؤمن بآياتنا اوس ګور حضرت جی انک لا تسمع الموتى یقین دلت استعاره دا ذکر دا مړو مراد تری کافر نو په عبارت النصر دا کافرون نه پی اوشوا نو په دلالت النصر او په اشاره النصر خصوصا په اشاره النصر دا مړو نه پی د سما اوشوا تشبیهن لکه څنګه چې دا ژوندۍ کافر ناوري لکه څنګه چې مړی ناوري دا سی دا ژوندۍ کافر ناوري او په دې باندې اوس حواله درکوم دا زما سره تسهیل دی 120 په ما دا وویل چې په مړی کې صلاحیت د سما نشته د دې آیت کریمه نه دی علامه صاحب دلیل نیولې دی او لال کی ذرتا پیش کوم دیو شبہ من لا يسمع ولا يعقل بالموتى في انهم لا يسمعون دا تشبیہ د پعد می سما کی دارنګ زما سره دا بیان القران دے دا دیو بندے عالم دے اس وے من دیو بندیان یو اس دیو بندیان نه دیو بندیان نه دیو بندی مولانا درتا پیش کوم مولانا اشرف علی تنوی صاحب 69 صفحه لکی وہی مگر تشبیہ جب ہی درست ہو سکی یہ کہ جب مردے نہ سنتے ہو تشبیہ بہل صحیح چکل دا اومنے چھ مڑی ناوری دارنگی زمان سردہ دے صفت التفاسیر پدی کے ہم دے لکی وہی شبہ من لا يسمع ولا يعقل بالموتى فی انہم لا يسمعون دا تشبیہ دا پا عدم سما کے دا تشبیہ دا پا عدم سما کے دارنگی زمان سردہ
تفسیر سمرقندی دے پدی کیم دالی کی دا مثال اللہ بیان کرے دا کافر دا پارا لکہ سنگ چھ مڑو تنشی اور اولے فکما انک لا تسمع الموتا فکذالک لا تفقہ کفار موتا کفار مکہ بل پکی ور پسی آیت تے خبر ختم دا اس دیکھو گور حضرت جی کچرت توے چھ دا دین نہ ثابتی گی چھ مڑی ناوری دا زما صرف فتاوہ دار العلوم دیوبند 292 صفحہ لکھی انک لا تسمع الموتا وغیرہ نصوص سے عدم سماع موتا ظاہر ہے دا دین وے عدم سماع موتا ظاہر دا دا زما سر میں مسائل دا شاہ اسحاق سے دے پدی کیم دا لکھی شبہ الکفار بالموتا لعدم الافادت بعد سماعہم وہو فرع عدم سماع الموتا دا فرد دا عدم سماع موتا دا میں مسائل دا شاہ اسحاق سے دارنگی دا زما سر فتاوہ عثمانی دا دا مفتی تقی عثمانی سے چتا سے مفتی اعظم پاکستان منئی مونگے مفتی اعظم کل جہان منو دے پا سپا نمبر 62 کی لکھی اصل یہ ہے کہ مردوں میں موت کے بعد سننے کی طاقت نہیں حوالہ پیش و تاویل مڑو کی داورے دو طاقت شتا او تا چی کم قلیب بدر پیش کو دا غی جوابون دا خب پنیال دا پیش کو جواب در تا ملاو شو وی اصل دادا میت میں موت کے بعد سننے کی طاقت نہیں جیسا کہ قرآن کریم میں تصریح ہے جیسا کہ قرآن کریم میں تصریح ہے وہ قرآن کریم کے تصریح دا دارنگے دا زما سر بیا فتاوہ دار العلوم دیوبند 311 صفحہ کی دالی کی اور یہ مسئلہ جان لے کہ قرآن شریف میں سماع موتا کا انکار کیا گیا ہے دا اومنی جو قرآن شریف کی دا سماع موتا انکار دے دا لکھی دا گور حضرت جی زما سر زما پا دعوی کی یو سغراوہ یو کبراوہ دا سغرا دا پارا چی دے دلیل بزا رس تو پیش کوم دا کبرا دا پارا میں اول پیش کو کبرا دا پارا دلیل زا پیش کوم سور مومنون بیان القرآن را کا 535 جلد 2 اللہ تعالیٰ فرمائی ثم انکم بعد ذالک لمیتون ثم انکم یوم القیامت تباسون تاسو دا دین بعد با میتان یئی دا قیامت پورز با دوبارہ جوند کی گئی او دا مانک کڑی دا بیان القرآن کی مولانا اشرف علی تانوی سے وہ دارنگی زمان سر اتم نمبر دلیل سورہ عبس آیت نمبر 21 کی اللہ فرمائی ثم اماتہو فاقبرہو کل چی دا شی مڑ شی دا میت نو بیائی قبر تا کس کی نو تفسیر عثمانی والا دالی کلی دی چپا قبر کی مڑ ہی بس ویمی در کر بارہ سو انچاس جل دورہ کا تفسیر عثمانی بس ما تفریر ازا ما تفریر ازا دائی کلی گورا جی یعنی جس نے ایک مرتبہ جلایا اور مارا اسی کو اختیار ہے کہ جب چاہے دوبارہ زندہ کر کے قبر سے نکالے بیاوی وی چھے کم ذات چھے دے اول زلی ملکڑی دی ناغت دا اختیار دے چھے دوبارہ جوندے کی دوبارہ سکی جوندے کی او دوبارہ جوند دا قیامت پر یوم القیامت تو باسون نو زمان سغرا کی داو المیت فی القبر کبرا کی داو کل ما یکون فی القبر پہ ہوا لائس معادتن دوار داوی زمان ثابت شوی اس داغی نباز تا تا داوی چھے ما ستان تا پوس کرو چھے سما مزدر اخلی کا اسم مصدر اخلی کا علم مصدر اخلی دا دی جواب نو راغلی بیا ما ویلو سما دا حسین اخلی کا دا شخص نا اخلی کا دا فرد نا اخلی کا دا محل نا اخلی کا دا موضوع نا اخلی کا دا حال نا اخلی کا دا عرض نا اخلی دا دی جواب نا دی راغلی بیا می دا ویلو دا سما مولی صاحب دے مینس کی جداغوی ٹرنم شوری میں لگے ہو اصل کی داغوی توجہ پیر مناظر گڑ وڈی یو رو ساقا مناظر خبری گلتا سو ٹک تک راو آغستو نوزم زبانان ہوتا ہے موہدان مولی صاحب موہدان گورا زد دیو تا ویما کنا تاسو ٹرنو ٹک ٹک کرو بس صدر سیب تا چی کل ٹرن داغوی شوری یا زمان بس بے مک ہوئی خیر دے بند خد ہے خو بیا با داغوی توجہ گڑ وڈی کی زمان با الحمد للہ وکفا وسلام علی عباده الذین اصطفا مولوی صاحب د ټولنا اول خبر وکړلا وای علامہ عثمانی رحم اللہ علیہ کی اول کی مو ال اخر کی مو ال چې هغه اول ژوند دی کوي الله تعالی دوباره به ژوند دی کوي نو دې نه ثابت شو چې مړی نه اوري ماشاءالله واب دی قبضه ډب دی قبضه کوي ورته اول دی به مثال ورکو دویم نمبر وہی زما پہ حوالو کی دن اس دے اولری دواڑو خبر آوان مو گوئے لکن چی چوک دے قائلو چی اللری ان اس دے دواڑو ناوری اکر ملی دا پارے کہ جواندی دا پارا ملی چیب دا شرکی خبر آدھا البتا دن اس دے نا دن دا جواندی دا پارا شرک دے نا دا ملی دا پارا شرک دے
ٹھیک سو مولوی صاحب دے بار بار منگو زاد تو کو تکرار مکھا ہوا دریم نمبر مولوی صاحب سے ویلا وہ سپوری ویلا مولوی صاحب وہ خوب خوبوں نے پیش کیا فلا کہ فلا گوز دمن چپ کٹ دلیل سو جواب وہ علامہ خضر ہے سو جما خوب وہ کہ تو خوب کہ ماشاءاللہ نہ خوبوں نہ شرکل نہ علی نہ خلق رابچ کوے کلا دا کیسے کوے ماشاءاللہ پنجم نمبر مولوی صاحب ما تو ہی ہوئے عادتن سما پورا مولوی صاحب یہ نقطہ جان کو کہا کہ خر کی عادت شی خر کی عادت اے دلری نے نشی ہو رہے دے دا عند القبر دا عادت خر کے پتہ نہ لگی پر تم رچ تزاد شکار دے قسم دے پوئی گی پی کے نہ پوئی گی دا عند القبر مولی صاحب دا عادتن خبر دا ما چکم روایت دلائل پیش کم آگے کی دا عادتن خبر کم او دا خر کی عادت یعنی پتور دا کرامت پتور دا معجزے باندھی اے اغلری نشی ہو رہے دے مولی صاحب ستا ساکی دا اتر کفر خبری کے نو مولی صاحب پخبل ہم نہ پوئی گی پر اسیس باندھی پنجم نمبر دے ہوئی وہی جوندی جوندو کی دا اوری دو صلاحیت دے اوری دے وجن مشیت دا اللہ تب کی ضرور نشتر انہا للہ و انہا للہ کفر کلمہ ویلا وما تشاؤن الا یشاء اللہ تاسو ارادم نشی کہ ولی اوری دل غلری خبر دا یعنی بغیر دا مشیت دا اللہ نہ جوندی دیو پنیس باندھی اوری سیر پنچ پیرانو نن اولا کی دا دنیا تک خیار شوا دنیا بگوری پتا با لعنت لیگی سارا دی خبری دا وجن مخ کی خبر مولی صاحب بلکی و انہا ولی اسم و قرآن و دی کی دا نزدیک الفاظ نشترے مولی صاحب دا الفاظ دوبارہ بھی ڈوزان تر سر نکا کلے چھ میت دفن کی او تخبل ویلا وی کہو کہ دوری کی لکھی چھ سورت اتیان پہ مراد دے یعنی دیو تلا واپس شوی نئی پدی وقت چھ ہوئی را ورسی گی رکھ پوک کشار ہے وری نو دا نزدیک شو کلی ریشو پتہ نہ لگی اقل ہم شرے کہ نشترے یار پکم طرف را ورنا باری کرا گلی وم اتم نمبر دے وی وی کنایت د سورۃ اتیان نغی ما مخ کی خبر ورغ زمون گدل نشو نام نمبر وی د قران نہ خلاف دے ماشاءاللہ د پنج پیراون نہ ولا کہ د قران نہ خلاف دے ماشاءاللہ دنیا تک منکرین حدیث دن گوری بیل سم نمبر کی وی وی د پتری الزام الزام مون لگو دین مخ کی تخبل تشبیہ ور کڑو مل چب خلق بے گوری د پزول خبر دی وغ زئی کی یو سم نمبر دی وی دی ایتون نہ وی ما د دری ایتون نہ سابق لا دری قواعد نہ یعنی د ایتون نہ د قواعد نہ ایتون کی وتما وی د میت لفظ خے د قبر لفظ خے نہ وری تو خبر وقت شرک د سلور خبر یو غیب بسم الله کا شفایات کی دغه نشتره مونی سے داسې خانه پوری کې ټوله دنیا به ګوري د ویډیو په ذریعہ سره ان شاء الله به د ان کلا تاسو مو تاره استلال وکړو مونی سے باقي جوابات ته وښ چون کې دغه آیاتونه درې قسم آیاتونه د قران مجید چې کوم دا پېښ کړي استلال نه جوابات ته وښ دوباره به نه دغه کې اول نمبر داو دلیل کې مطابقت نشتره ما ته وی وی عند القبر ان کلا تاسو مو تاره عند القبر شته نه جی بسم الله کا داو دلیل کې مطابقت وخه دویم نمبر دلته نفی د اسما دا او داو کې نفی د سمادا امدک معارف القرآن مفتی شفیع صاحب رحم اللہ علیہ کی ان تینوں آیاتوں میں یہ بات قابل نظر ہے کہ ان میں سے کسی میں بھی یہ نہیں فرمایا کہ مردے سن نہیں سکتے بلکہ تینوں آیاتوں میں نفی اس کے کی گئی ہے کہ آپ نہیں سنا سکتے تھے نشور تینوں آیاتوں میں اسی تعبیر و عنوان کو اختیار کرنے سے اس طرف واضح اشارہ نکلتا ہے کہ مردوں میں سننے کی صلاحیت تو ہو سکتی ہے مگر ہم بے اختیار خود ان کو نہیں سنا سکتے داوری مولوی صاحب گنتی کلاؤ کا دویم نمبر مولوی صاحب ہم پدک کے باندھے دا زما سره دویم نمبر معارف القران د مولانا ادریس کندهلوی دی او اپ دے موئی د اسمان اپ ان لوگوں کو سنائی جو قبروں میں مردہ پڑے ہوئے نبی کا کام یہ کہ اللہ کا پیغام کافروں کی کان تک پہنچا دے باقی کافروں کے مردہ دلوں کا زندہ کرنا یہ نبی کی قدرت میں نہیں ہے دریم نمبر فیض الباری جل نمبر 3 صفحہ نمبر 42 کے مولانا انور شاہ کشمیری صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے حوالے ما تراوال اور استاد بزش کو مزہ دویم نمبر او مولوی صاحب دا آیاتم کتل وګوره آیات څنګه ده انتس میں آیات سنگ دے انک لا تسمع الموتا ولا تسمع الصم الدعاء مولی صاحب دا جزا مقدم دا اذا ولو مدبرین شرط مؤخر دے اذا ولو مدبرین کلچ دیو شا کی تانا روان شی نو تپ دی وقت کی دیو تنشی اور ولے یعنی باقی پا ہر وقت کی ورتا اور ولے شی کی دیو کلا اور ول غواڑی کو اذا ولو مدبرین چکل دیو اور دل نغواڑی ستان شا کی تان روان شی کہ مولی صاحب اس اذا ولو مدبرین سر بس کے مولی صاحب مڑے ہم نہیں ہوے اذا ولو مدبرین دگی نہ موتا نہ دی مڑی مراد وسو جو گر جے دل عمر ماشاءاللہ خمو ناظر را وستے پنجم نمبر کہ دا آیات پخ دا فیض الباری حوالہ میں پیش للا شاہ صاحب رحمہ اللہ پخپل وئی دی آیات پبارکی وہ مانتے دے وئی فقیل بالفرق بین السماع والاسماع والمنفی هو الثانی دون الاول والمطلوب هو الاول دون الثانی دیو دل تیر اسماع نفی دا سماع نفی نشتر مولا کشمیری سے بری گلان دی بیس ہوئی قلتو عدم السماع والسماع والاستماع کلها بمانا عدم العمل لأن سماع يكون للعمل سماع دا دا عمل دا پاری فإذا لم يعمل بی فکأنه لم يسمع چا عمل نکی گوئے چا ندی اوری دیری تقولو قلتو له مرارن مادر تا بار بار ندی ویلی چا دا کار مکوا ولیکنه لا يسمع
تزما خبر نه اوري الا عملو بيت عمل نه کي يقال في الفارسيه يعني عمل نمي کو نه تعمل نه کي زما خبره فلو قال شيخ ان من في القبور لا يعملون دوي ولم يبقي تاويلا بل بل الاحسن اي يقال مانتي نه مني نه اوري دو خبر نشتري کشمیری سے بره دور دو مثال مور تور کي کبي ام پي نه پوي کي مولي سے بل نمبر يومن شپغم نمبر دا ايات پخپل صريح دي پدي چمنو کي اوري دو صلاحي سره مفتي شفي سره مولا مي وخت پيش کو اتم نمبر دلته چې په مړو کې اورېدو طاقت نشته بیا الله ورنه نفي ولي کوي دا خو تحصیل له حاصل شو مولوي صاحب دویم نمبر شیخ عبدالحق محدث دهلوي رحمه الله لیکي وي حقانی صاحب دی وي اسم آیات میں تو عدم سماع موتا کا اشارہ تک نہیں ہے دا عدم سماع موتا اشارہ هم پکې نشته رے دا مولوي صاحب زما سره تفسیر عثماني کم چې تا یو ځل دوه راواغسته خو غیر محل کې دی وي په صفحه نمبر 545 وي بهرحال آیات میں اسما کی نفی سے مطلقاً سما کی نفی نہیں ہوتے مولوی صاحب کې دې نه کتلې وی ګوره دا زما سره مولوی صاحب در مولانا شاکیلای صاحب دیو باندې انوار البیان د دې صفه نمبر 212 دی دې دوه ځې لیکي وای د دې پوره اس پوری مضمون مې بات بالکل واضحه کې اس جگہ سننی سنانے سے مراد ماسکانو میں आवाज پہنچانا نہیں بلکہ مراد اس سے وہ سما اور سننے جو نفع بخشو او بے لان دی وای وای یعنی آپ ان لوگوں کو نہیں سنا سکتے جو کہ قبروں میں ان تینوں آیاتوں میں یہ بات قابل نظر ہے کہ ان میں سے کسی آیت میں بھی یہ نہیں فرمایا کہ مردے سن نہیں سکتے بلکہ تینوں آیاتوں میں نبی اس کے کی گئی ہے کہ آپ نہیں سنا سکتے تینوں آیا تم اس تعبیر و عنوان کو اختیار کرنے سے اس طرح بواضح اشارہ نکلتا ہے کہ مردوں میں سننے کی صلاحیت تو ہو سکتی ہے مگر اختیار خود ان کو نہیں سنا مڑو گرا اور دو صلاحیت اس طرح لیکن طور تبخل اختیار سر نہ شور والے یومن دویم نمبر مولی سے وہی ہوئی کہ نفی نشترا دے وہی مولی سے وہ ضرور صدق پیش کو استعارہ بس مخ کی پیش کو مولی سے وہی دی کہ استعارہ تشبیہ مولی سے یاد ہوتا تھا مشبہ مشبابی کی وجہ تشبیہ یوی دیوی کافران قیاس کړي دی په مړو باندې او دلته وای ابو جهل اوریدا خو مړو نه اوریدا وجره تشبیه یو ده وجره تشبیه یو کوم چې بیا وای ابو جهل دی په نبی علیہ السلام دی دعوت نو اوریدل بیا باندې موږ د ټولو پنځ پیرانو دا او پیژنو چې دی په نس رسول الله صلی الله علیه وسلم پرې رسالت نه داده شوی یا او آیا چې ابو جهل اوریدا خو فائدہ ورته نه رسول زکا چې ابو جهل منل نه دغه سی دی هم د نفی والا سامان نشي کوله سما انتفاع مراد مولوی صاحب او دویم نمبر استعاره بتاوی دلته به حواله پېښ کوم مولوی صاحب تراکا اول نمبر مولوی صاحب دا یاد دو سالا دلائل الاعجاز صفحہ نمبر 230 دے مولوی صاحب وہی آگ بروت تیرا سپین کلر کی دا مولوی صاحب وہی ان کلا سنو تر دین معلوم ہے چھ مڑی ناوری ان کے پایت کی دانش تر چھ مڑی ناوری تور تن شور ولا مال اول وزات کڑے دے خو مولوی صاحب دا د استیاری په بار کې باس اور دلائل الاعجاز دے مولوی صاحب صفحہ نمبر 276 دی وی و ان موضوعها علی انک تثبت بها معنا لا يعرف السامع ذلك المعنى من اللفظ دی وی استعاره دی ته ویل کې د الفاظونو بر هغه معنی سمجھته نه راځي د الفاظونو په سړی نه پويږي او ته چې وی د الفاظونو چې مړی نه اوري نو دا خو تر الفاظونو غنې ته استعاره نه ویل کې استعاره لګول ولا ولکنه یعرف من معنی اللفظ د معنی د لفظ د معلوميږي د الفاظونو نه معلوميږي او دا چې اوري خو فائدہ ورته نه رسي هم د قد معنی نه معلوميږي دویم نمبر مولوی صاحب د استعاره په باب کې تلخیص المتا صفحه نمبر 119 مولوی صاحب دیم لیکي ووجه ما اشترکان کان فی تحقیقا او تخیلا دی وی وجه د شبیب وجر شبیب دا په دواړو کې یو وی دغه چې باندې چې هغه اوري او دا ناوري دا باندې مولې صاحب یا التم اوریدل او اوریدل او منه یا دواړو کې نوریدل او منه ستا پر مولې صاحب تشبیه لا ولو پیژنه به دریم نمبر مختصر لمانی مم تکلی کی وی ووجه ما اشترکان فی تحقیقا او تخیلا اپا پا مشبہ مشبابی کی دواړه یو شی او مولې صاحب دا ټول مو د دین سمای نافع مراد صرف حوالی او سو او رګنی دي خو زه ټول د تفصیل نظم مولې صاحب دا زما صلی الله علیه نمبر ابن کثیر دی جیل نمبر 3 صفحه 598 دی وی ان کلا تسو الا تسمعون شی ان ین پون تور ته دغه سن شور له جن پور تور ور سی دا دویم نمبر مولې صاحب زما سره د دې خازم دی جیل 3 صفحه نمبر 352 دی وی یعنی موت القلوب هم الکفار د دین مړی نه دی مراد سوک مراد دی جوندی کا پیران چې زلونه مړی نو هغه خو اوري خو فائدہ ورته نه رسي دریم نمبر دا تفسیری مزاری دی صفه نمبر 171 سے ان کلا تسب الموتا الکفار شبهم بالموتا لعدم الانتفاع مولوی صاحب دا عدم انتفاع د وجه نه تشبیه ورکل شوې ده دا مولوی صاحب فتول باری ده زما سره د دې صفه نمبر 300 دی دی وی قالو معناها لا تسمعهم سماعا ينفعون دا سی سما دا سی ورته نه شي کوله چې هغه ته فائدہ ورکی ځکه هغه ته دار العمل نه دار الجزاء ته تلی نو کملی ال ته وم منی وسورته څه فائدہ ورکی کی بز دلائل پیش کو ماشاءاللہ ماشاءاللہ دا بم راکی غبا براکو نحمدہ و نصلی و نسلم علی رسوله الکریم اما بعد حضرت جی زما خبر تا وک کی گئی تاسو اول ویل چی نفی د اسماع دا د سما نه دا
یو دویم بیا تاسو ویل چې د سماع نافع نفی ده اول د وی د اسماع نفی ده او رست دی اومنل چې د سماع نفی ده خو په طریقې د نفع سره استاد اول او د دویم کلام یو بل سره مطابقت نشته صحیح شو جی دویم خبر ادا ده چې تا ویل چې شیخ عبدالحق صاحب ویلی دی چې تا ویل چې شیخ عبدالحق صاحب فرمایلی دی چې په دې آیت کریمه کې اشاره نشته حضرت جی دې په دې کې لیکي چې د برزخ عذاب او ثواب دا په روح باندې تاریکی غو کې ده دا په روح باندې تاریکی او ستاسو فتوا ده په داسې خلکو باندې چې څوک د روح د پاره عذاب منی دا معتزلی ده د عذاب قبر نه منکر ده ستا په نیز دا حضرت د عذاب قبر نه منکر ده چې د عذاب قبر نه منکر شو بیا حواله مه پیش کوا صحیح شو جی اوس بل وکی ده بس وګورته کیده نابالغ تی زه بالغ یم شک بشی مفتی صاحب محترم ما ته لګه توجه وکړه نابالغ الفاظ خبر ور یو من داسې الفاظ استعمالول دا مهم الفاظ دي په خپل حساب سوچ وکړه ها وکی ده عذاب و ثواب وکیدہ عذاب و ثواب عالم برزخ میں روح کو ہوتا ہے جب تم کو شخص ہی نظر نہیں آتا تو اس کے عذاب و ثواب عذاب کیوں کر نظر آئیں گے جس قسم کا شخص ہے اس قسم اس کے لیے عذاب و ثواب ہے ویسے ہی اس کے کپڑے ویسا ہی اس کا فرش پاخر کی بیا لکھی چھ عذاب چھ دے اغا برزخ میں روح کو ہوتا ہے عذاب پہ برزخ کی روح تو بھی دا حوالے دو دری زید دا پاکستان لوگ اور بیا دا کتاب رو لے گئی دویم خبر دا حضرت جی چھ ما تا نابالغ ہے زم تو پائلم کی نابالغ ہے قل تو عدم السما دی ہوئی کنا دا قل تو دا تو ضمیر پائل چھ دے عدم لدا رفع چاور کرنا نابالغ زم کتئی پائلم کی نابالغ ہے دا خدے بندہ اذا ولو مدبرین وک اذا ولو مدبرین اذا ولو مدبرین پدی کی تاوی چھ مڑی گرزی نا قل تو عدم السما دی پاس قل تو عدم صحیح نہ دستا عدم آدم د پاره وجه وای آدم مې څه خبر ده خپل تو اگر کول شو مخ کې اقوا چې دغه ولا مقولې جوړې دي دلته آدم چې دغه دلته مونږ چې هغه مبتدا واقع کیږي او مبتدا چې مونږ سره هغه مرفوع دي حاضر ته اوسه دا مونږ چې ماګر وکی څه خپل تو تو پاین شو نو مقولې تاین وتا ما ته معلوم دي دا خیره ته یاد کا دو درې الفاظ نورم غلط وی وس غو کې دا وس د دینه بعد دا خبره کوم چې لم يسمعوا دی عو او د دې جزم د دې په مینس کې په ماته وضاحت وکي صحیح شو جی لم جزم ورکی او جزم چې ورکی د مضارع سلور دغه دی سلور هغه کې اولنی قسم دا دی چې رفع به په نص رفع به چې دی په پیسری نصب به په فتح سره یا او جزم چې دی به په سکون سره دلته تا جزم صحیح ونوي بل دغه نه بعد دا خبره چې تاوي چې مړی کی طاقت نشتا تاویل چې مړی کی طاقت نشتا دا دې په ثابت کړ په حوالو حضرت جی ما درته اول آیت کریمه نه ثابت کړل دا غینه بعد می د تایید پر حواله درکړي دریم دا چې بیا تاویل چې وجه د شیبه چې دی هغه یو وی نو زه تا ته دا ویم چې وجه د شیبه کچرته نه فواخلی نو زه در باندې بیا دا سوالونه کوم غوښ کیدا ته وی چې دا ژوندۍ کافر چې دی دا اوری خو نفع نشي اخیستلی دغه سي دا مړی اوری او نفع نشي اخیستلی په دې باندې یو د خیر القرون حواله راکا دویم حضرت جی زما در باندې دا سوال دی چې دا نفع من جانب الحي الى جانب الميت وي یا من جانب الميت الى جانب الحي وي که من جانب الميت وي ستا
حمد الله جان ڈاگی د دې قائل دې پتور باندې بیا ځان لګوا او کمن جانب الحی لا جانب المیت و د ایصال ثواب نه منکری او دلته زما سره ستاسو د مشر دا کتاب پروت دې د ایصال ثواب نه منکرین معتزله دي حواله به در کوم کده داس نه فو بیا به دا نه فو په دې نور کیم چله تب دیسوی چلون سړی چې دې اغا او ری خو نفع چې دې نشي حاصل ولای لون سړی چې دې او ری خو نفع نشي حاصل ولای داسې به وای کنه یا به وای چې لون سړی اغه او ری خو نفع نشي حاصل ولای او یا به وای غو کې دې لون سړی چې دې اغه اني خو نفع نشي حاصل ولای زستا خبرې وایم کنه زمانه ولې خبرې ګرځول لون سړی چې دې غو کې دا اغه اني او نفع نشي حاصل ولای دا به بیا وای لون سړی اني دا درته معلوم ده بل دا چې نفع دی واخسته نو بیا به د کافر په باره کې دا چې کافر نفع نشي اخسته حالانکه حضرت عمر رضی الله عنه نفع د نبی صلی الله علیه وسلم دو دعوت نه اخستلې وکنه واخستلې دارنګې سمامه اخستلې وکنه واخستلې هغه لاول کافر د نبی صلی الله علیه وسلم خبره واورید نفع واخسته دارنګې نورم ډیر داسې خلک تیر وتلې دي چې خبره اوریدلې نفع اخستلې ده نو نفع کافر هغه مسلمانان شوی دی اخستلې ده ستاسو خبره هم غلطه ده ته زمونه خبرې داس کوي اوس حضرت جی دغه نه باسته بل یو سوال دا و چې ما چې ولو سمعو مستجاب لكم تاوی د قائدینه د قائدینه نه حضرت جی ما درته وی د قائدې ټول په قائدې باندې وکا خو تا کې طاقت نشته چې د قائدې ټول په قائدې باندې وکي او د مسلمه قائده د مسلمه پاغي کې هیڅ قسم نقص او عیب نشته کچرته دا نه منی شرح العقائد به دی ویلی دا برهان التمانع ده بیا په نور ډیرو زینو کې معنی غلطیږي په ډیرو زینو کې معنی غلطیږي ما شپږ و اته آیتونه مې پیش کړی وو زه نهم نمبر آیت پیش کوم په خپلې دعوې باندې هغه د سورې فاطر خو د دې نه مخکې درته یو د یوې خبرې جواب کوم چې تا وویل چې د سماع نافع نفي ده یو دې دا وویل دویم دې دا وویل چې د اسماع نفي ده د څه د سماع نفي نه ده دا زما سره فتاوه دارالعلوم دیوبند ده 292 صفحه کې لیکي فإن عدم الاسماع يستلزم عدم السماع ماشاءالله د اسماع نفي وشوا دا چې ده لازمې عدم سماع لرا صحیح شو جی دارنګ دی خو وګوره دا زما سره فتاوه محمودیه ده 322 صفحه کې لیکي اول اسماء دویم استماع سوم سما اسماء کی نفی صراحتن کلام الله شریف میں مذکور ہے ماشاءاللہ ندی نفی شته ده په کلام الله کې بل دا چې کتب فضائل پر اشکالات اور ان کے جوابات 114 صفحه کې دا حضرت لکھی اصل تو یہی ہے کہ اموات کا مستقل سننا ثابت نہیں مونږ نفی کو د سماع عادی او سماع عادی نفی د دینه کی انک لا تسمع الموتا ولا تسمع السم الدعاء یہ آیت قرآنی اس بارے میں نص ہے دا آیت قرآنی دا دی بارے کے نص دے بل تا دا استعاری خبر کولا دا زمان سر تالیفات رشیدیہ دا 676 صفحہ دا پدی کی لکی پھر اس آیت میں استعارہ ہے کہ کفار کو اموات و سم سے تشبیہ دیا ہے اور مستعار منو معنی وجی شبہ کی حقیقتن ہوتی ہے بیاوی چنانچہ ظاہر ہے کہ میت اور اسم میں صلاح سماعت نہیں لہذا معنی عدم اجابت کی جو مجاز مشبہ بھی میں لینا کیسے درست ہوگا البتہ مشبہ میں یہی مراد ہے لہذا حسب قاعدہ مرجح جانب عدم سماع ہے تاویل چہ تا اول دا ویلیو چہ سما منل دا راجح دی مفتی رشید احمد گنگوہی سے وائی شیخ رشید احمد گنگوہی سے وائی عدم سما دا جانب راجح دے بل تا چې وویل چې دا دغه د منکرین حدیث یا څه دا ټاپې ډیر د پوهانو ساده مشرانو عادت دی لګی خو حضرت جی دا د پدی او باندې لګولې د پدی ابن عابدین شامی سے باندې چې په ما باندې لګې ما تاسو ډیر مخ کې ویلو زمانه چې کوم حواله غواړي زما کوم مسلک وي ان شاء الله زبې درته د دیوبند او د حنفی د فقه دی عالم نه به درته پېښ کوم او هغه می درته پېښ کړل اوس زستانه یو څو د بوسنه کوم تا وی چې وجد شب مانن وی د دې مانن نه مراد تعبیر و مرادفن تا وی مانن به لفظن بنی داس الفاظ وی ما ته ګوره تعبیر و مرادفن به مرادفن وی او کنه د دینه مان مراد اخلي د دې دواړو وضاحت بو کی کما مان مراد وی نو استاد سماع نافع منل د ټول آیت کریمه هغه مقصد غلط وی راکه د بخاری شریف دا زما سره بخاری شریف دی د کوم آیت نه چې ما استدلال کړو دا غینه بیبی عائشه رضی الله تعالی عنها هم استدلال کړی دی
دا فرمای حدثنا عبد الله ابن محمد قال حدثنا سفيان عن هشام ابن عروه عن ابيه عن عائشه قالت انما قال النبي صلى الله عليه وسلم انهم لا يعلمون الان انما كنت اقول لهم حق وقد قال الله تعالى انك لا تسمع الموتى ددي دليل نچدي ددي ايت كريمه استدلال ببي عائشه رضي الله تعالى عنها ولده او زب دمر وما استاد مشر چدي پدي کتاب کې وي وګور جدي خوا پدې کتاب کې استاد مشر وای د بی بی عائشه رضی الله تعالی عنها رائے ضعیف ده و اما رایها رای النساء او زدر ته دا وایم حضرت جی زدر ته اوس دا وایم چې بی بی عائشه رضی الله تعالی عنها هغه بی بی ده د نبی صلی الله علیه وسلم چې دا غې پغې کې به نبی صلی الله علیه وسلم وحی بور باندې راتله نبی صلی الله علیه وسلم وای دا زما په بی بیانو کې ماته ډیره خوخه بی بی ده او تاسو مشران ورته داسې خبرې کوي تکفیریان تاسو یې مونږ ته تکفیریان مو وای اوس د دینه بعد دا یو خبره کوم تا چې کوم خبق النعال روایت پیش کړو حضرت جی پاغه کې قطاده شته کنشتا مولوی صاحب تلک سیټ شې جی پای کې قطاده شته کنشتا زور باندې جرح نه کوم زهیس نو يم دا 212 صفحه ده دی سماع الموتى په دې کې دی وای ستا مشر دی وای قطاده قدری دی او تا د رف الیدین مناظره کې ریاض الله مولا ته دی ویلو په دې روایت کې دا پلان کې راوی قدری دی او بیا دی ویلو قدریه ده مجوز دی امت دی بیا دی ویلو اولی مسلمان ثابت کا رسبترین دلیل پیش کې رسبترین دلیل پیش کې د دې خبرې جواب برا کې ختم بس چپ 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 خبر ہوا مجھے مارف لاول رکھ وحدان سے مونږ ته توجه وکړئ بس مینس کی تک را تک بند کړئ تاسو کې مینس بسم الله الرحمن الرحیم مولوی صاحب د ټولن اول خبره په دې ټرن کې وکړه لا وې تاسو ویل چې اول نمبر تزادې زمونږ دار وستو چې تاسو یو ځل ویل چې په دې کې نه پیدا اسماده د سمانه ده دویم نمبر تا ویل چې په دې کې نه پیدا سماده خو سمای نافع ورنه مراد ده مولوی صاحب ما هغه خپل دوه اقوال نه دی پیش کړی دې باب کې بازو د دې استدلال نه جواب کې پیش کړیو چې دلته نه پیدا اسماده نه پیدا سمانه ده دویمونو مې دغه جواب پیش کو چې هغه جواب کړی چې سما ورنه مراد چې بل پر چې و تقدیر جواباتو کې همیشه دغه سګيږي ته هم پی ته دور حدیث پوری کتابونه ویلې ته بل ته جواب نمبر 1 فلا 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 بل فرض او تقدیر پغه کلام دی هم د قصې راځي جوابات کوي خنن پتر نه کی پاکل دیول پر دی راغلی دی د دینه د ان لازم کی زدا منمو دغه نه دا مطلب اخلم دویم نمبر مولوی صاحب بار بار زی عذاب او ثواب تا مولوی صاحب عذاب او ثواب ته مزه چې دا مناظره ختم شي په دې ځی باندې به لیکل وګور عذاب او ثواب په مشه روح ته پاره کې رجس دواړو ته پاره صرف د روح ته پاره عذاب ثابت او ثابتون کې رجس د پاره منکر دی بدر ته په اتفاق د مسلمانانو کافر ثابتون پنجپری بیا به صاحب پاسیر دی زیرا مسلمان نه پاسي خو موضوع نه مزه مال اول کې چې موضوع نه خروج را به شکست وي مولوی صاحب بار بار د موضوع نه خروج کوي مزه راغینا دریم نمبر ما ته وای وي تا وای چې قلت عدم او دا مفول به نه جوړی دا نه ویان راغلی ماشاءالله بل مور ته مولوی صاحب قلت دا قول ده عدم سماعی فلا اخوا اغور ته مولوی صاحب مقوله جوړیږي اگر ځان نه ته مبتدا کې دو د وجنا مرفوع ده لکه مولوی صاحب بیا په اولا کې کینه کینه راشه مونږ سره داخله وغل دا به ته خبر مرفوع وي مولوی صاحب خبره غټي غټي کوي مولوی صاحب او په دین نئی خبر چې دا خبر څنګه دا مرغوی کې منسوبي دویم نمبر ما ته وی تعلم یسمعو دی ویل الان کې مالې لم یسمعو ویل د مولوی صاحب لم یسمع من دې ویل ریکارډینګ واپس کې چې ګور تراړي به واور ان شاء الله ژوند به بیا ما ته وی د جمی سي کار مې بیا ما ته الته مولوی صاحب شبه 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 شي پخپل شبه شبه الفاظ کې فرق نشي کولای خبر ما ته وی مولوی صاحب دریم نمبر مولوی صاحب بیا وی چې پړون فلا او فلا فلا مولوی صاحب ما دغه پر درې کتابونه وسرلو د استعاره د دغه دو کتابونه مې وشتل چې پتاو مې نه ده پېښ کړی مولوی صاحب لہذا پغه باندې استاد ګیډي خبري په تا باندې مردود دي مولوی صاحب واپس شپږم نمبر ما ته ویلو سمو مستجاب وکم دا قاعده ما اول وی چې دې کې میت لفظ وخایه د قبر لفظ وخایه مولوی صاحب اگر ژوندو مړو ټولو لپاره چې ما فوق لسبا مرادونه نه غواړي نه ژوند دې درته
قبل اول مستجاب لكم نشد الله قبل اول نه ژوند نه مړ الله قبل اول شي زمون دا کی دا منځ په زور پکې میت مور منډا اتم نمبر د استعاره پر فتا ور شي دی را وغستا نو دوم راجب خبر دغه فتا ور شي دی او چتک دی کی منځ د عام میت قبر تر تل د دعا درخواست کول هغه دی ثابتای استشفاء د قبر نبی ثابتای منځب هغه ور افتو منو نه بواز کتاب او تکفرونه بواز د يهودو کار دي شروع کو او دا د منځب کني درته پیش کما دریم نمبر منځب ما درته ویل چې دا مسلې اختلافي را روان ده بعضي قزرات قائل دي بعضي منکر دي لہذا چې کتاب کلاس مور کول می درته ویل دي به ما ته وي تاسو دا ټاپل وي منکرین حدیث فلا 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 منځب منکرین حدیث ما نه ویل ته خپل عمل سره ځان نن ثابت کو او یو بل ته خپل وي یو هغه منکرین حدیث دغه وي دا من دغه دنیا وکاته لسم نمبر ما ته وي تاویل چې مانن به لفظن بني اعلان کلانت الله الکاذبین ما دا نه دی وی ما ویل استعاره هغه ته ویل کیږي چې د الفاظو نه بنه معلومیږي منځب د معنا نه به معلومیږي دغه الفاظ معنی دی د لفظ د معنی نه به معلومیږي یو لسم نمبر دی لاړو ام المؤمنین عائشه رضی الله تعالی عنها زرا غی جوابات مخ کی کوم خو صرف په مخ کی دغه زمانہ اخیرنۍ حواله پاتې شو دا پیش کوم به مخ کی زم دا معارف القران صفه نمبر 244 تفاسیر می پیش کړو نه دا لسم نمبر دی دغه آیات دلان دی وي اس پوری مضمون میں یہ بات بالکل واضح ہے کہ اس جگہ سننی سنانے سے محض کانوں میں آواز پہنچنا نہیں بلکہ مراد اس سے وہ سما اور سننا ہے جو نفع بخش ہو جو سمائی نافع نہ ہو اس کو قرآن نے مقصد کے اعتبار سے آدمی سما سے تعبیر کیا ہے جیسا کہ آخر آیت میں ارشاد کہ آپ تو صرف ان لوگوں کو سنا سکتے ہیں جو ایمان لائے اگر اس میں سنانے سے مراد محض ان کے کانوں تک آواز پہنچانا ہوتا تو قرآن کا یہ ارشاد خلاف مشاہدہ اور خلاف واقع ہو جاتا مفتی شفیع سے وہی کیونکہ کافروں کے کانوں تک آواز پہنچا رہے ان کے سننے جواب دینے کی شہارت بے شمار ہے کوئی بھی اس کا انکار نہیں کر سکتا اس سے واضح ہوا کہ سنانے سے مراد سمائی نافع ہے ان کو مردلاش سے تشبیہ دے کر جو یہ فرمایا گیا ہے کہ آپ مردوں کو نہیں سنا سکتے اس کے معنی بھی یہی ہوئے کہ جیسے مردے اگر کوئی بات حق کی سن بھی لے اور اس وقت وہ حق کو قبول کرنا بھی چاہے تو یہ ان کے لیے نافع نہیں کیونکہ وہ دنیا کے دارالعمل سے گزر چکے جہاں ایمان و عمل نافع ہو سکتا تھا مرنے کے بعد برزخ یا محشر میں تو سب بھی کافر منکر ایمان و عمل صالح کی تمنا کریں گے مگر وہ وقت ایمان و عمل قبول ہونے کا وقت نہیں اس لیے اس آیات سے یہ بات ثابت نہیں ہوتی کہ مردے کوئی کلام کسی کا سن ہی نہیں سکتے اس لیے سمائے اموات کے مسئلہ سے درحقیقت یہ آیات ساکت ہے ماشاءاللہ دا میرا مہر پتور اخر نہیں ہوا بے مولی صاحب راگے وہی ام المومنین سے وہی وہی ام المومنین عائشہ رضی اللہ عنہ کے مومن وہی ام المومنین وہی اگر موی چر دے آیات نہ سمانا دا مراد وہی سے ورچ انہم لے اسماؤن دے انہم لے عالمون دے نوالکہ زدہ اس دن پویش ہوئی اول بسما رازی بے بفو رازی کنا ام المومنین خور سما سر علم دا مید دا پارا ثابت ہوتے دے تکفر ہوئے نو ام المومنین دسر او دا والا مولی صاحب دا زان نے نم فتح الباری سبا 386 العلم لا یمنع من السماء علم دا سما منافی ندے دا غین انا منکی دویم نمبر مولی صاحب او مخی لکی وَإِذَا جَازَ أَن يَكُونُوا فِي تِلْكَ الْحَالَةِ عَالِمِينَ ارکل جدا جائز سوچ دیو پہاڑ دغالت کی عالمین دی پیجندون کری جاز ای یکونو سامین جائز دی دا چوی اورید دا حافظ ابن حجر وی دی گیڑن ستا پشان نے عمل گیا مولوی صاحب چرا خبر راب دل نظر جی دا ابن تیمیہ رحم اللہ مجموع الفتاوی جل نمبر 4 صفحہ 157 کی وی وی والنص الصحیح عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم مقدم علی تاویل من تاول من اصحابہ وغیرہ وی نص صحیح دی نبی علیہ السلام دا مقدم دے تاویل لگا چاون چاگی تاویل کرے دے صحابہ وغیرہ ولیس فی القران ما ان ذالک فان قوله بقران مجید کی دس آیات نشتر چ سماو الموت سماو الموت نبی کی دیو انما اراد بالسماء الموت دیو پدی سرا سماء الموت نبی ش الذي ينفع صاحبه چا غن پر ور کی صاحب دغه تا فان ہز بیول تفصیلی جواب کی بے مخ کی وئی بل قد انتفع عنهم السماء الموت عنهم السماء الموت الذي ينتفعون به واما سماء اخر فلا ينفع عنهم بے مخ کی وقد ثبت بالصحيحين وغيرهما فصحيحين وغير کتاب کی سب ان المیت اسم خوف کنے عالم ماشاء اللہ مڑے رخو کش ان المیت اسم خوف کنے عالم تخبو کش ا رہی مولوی صاحب از ٹھیک شو ٹائم لگو درو بیٹری بعد وہ جو وہ سیم شروع کر مولوی جب ہم بلی رحم اللہ دیم پس پر نمبر 124 باندھی ہوئی دیوی فان المیت اذا جاز ای علم جاز ای اسما ہر کله چ داد ام المؤمنین ثابت سوچ دا پوہیگی نو جائز شو دا خبر چ دے دی واوری زکا العلم لا یمنع من السماء مخی اور بانی ما پیش کو مولوی صاحب دیم نمبر دا بے زما سرا روح المانی دا اللہ مالوسی سپ نمبر 499 کی دیوی وتعقب ذلك سہیلیو
فقال قال عائشة رضي الله تعالى عنها لم تحضر قول النبي صلى الله عليه وسلم فغيرها ممن حضر دي ام المؤمنين النبي عليه السلام دي قول بوخ کی حاضر نہ او غیر دینا چا صحابہ کرام دی اوی حاضر احفظ للفظ علیہ الصلوۃ والسلام نبی علیہ السلام د الفاظ یاد ان کے وقت قالو دی بیا ک پوری روایت نہ خلق بیا مخی ودا جاز یکونو فی تلک الحالت عالمین ارکل جدا معلومہ شو چ بدل کی دیو پی جندون کیو نجاز یکونو سامین دم 15 پیشلم ولج مخ کی دلائل تزم معمولی سے بے مخ کی ملج بل خبر ادا وکللا و شیخ صاحب در سے بل چ ام المؤمنین دا رائے ضعیف دا غیت ضعیف ہوئی نو شیخ صاحب در سے بل نو رجوع ثابت کڑے دا قاعده عنوان قائم کڑے دے دویم نمبر اگے دا ام المؤمنین رائے تا دغه سے مطلق ندی ویری ملج دا غینا مخ کی لکھلی دی چا خوا طرف تے صحابہ کرام دی صریح روایات تے نو نصوص یو طرف تے موجود دی ام المؤمنین تے دے وقت پوری داری ویت نو رسول پتل باری را کے درجو والا تر دے وقت پوری ورتا نو رسول دے دیو جنا ام المؤمنین رضی اللہ تعالی عنہ دا رائے قائم کڑیو چ ویروس تر دین رجوع کڑی دا او اگر رجوع کای مناسب ثابت ول شم دا فتح الباری دا زما سر دزان نو ہم سب نمبر 286 دی وئی انا عائشہ دا عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ روایت دے دا بیت اللہ شانتی فیہ و ما انتم باسماء ما قولن اخرج احمد باسناد حسن حسن سنت سر نقل کڑی فین کان محفوظا فکان رجعت علن ان انکار ام المؤمنین د خپل رجوع انکار کڑی لما ثبت عندها من روایت اولی صحابت لکونی لم تشهد القصه چونکہ ام المؤمنین نو حاضر نو چکل ورت خبر را ور دیو جن بخاری روایت چلتا دے اگر مجهول پسی کی سر دے دیو جن حافظ فضل الباری کی سند سر ہوئی چکل ورت را ور سر ام المؤمنین رجوع وکلا دیو جن شیخ رحم الله کا قول تا اگر ایت ضعیف ویلی دا درم نمبر دی وئی قتاده ویلی دی وہ قتاده چ دے ستا پر روایت کی موجود دے ناول نمبر کو بخاری مسلم پر روایت باند صحت باند اجماع دے مولوی صاحب درم نمبر کما التا درم نمبر اہل بدعت راویان مولوی صاحب قدری کے دل فلا فلا دے اصول مطابق جرح نہ دے یو دویم نمبر ما چل تکلی چون کہ غیر مقلم بی اصول پر خدا اگر امام ابن فرحم اللہ مذہب اصول منی اگر تقلید تو شرک ہوئی نہ تو مجتہدین کی نہ تو محدثین کی اگوی تما الزام نل تے پیش کڑیو لہذا تک غیر مقلد کو ٹک دے بیمال اگر الزام واپس جواب را کا کہ غیر مقلد نہیں اصول منی بے دغس الزامات ما تم رکھوا مخ کے ما دلائل پیش کول مولوی صاحب کو بیا ہوئے مولوی صاحب تروس پوری پخبل داو بنی یو دلیل چر میت لبزی د نبی د سماجی کری یو دا پکی چدا شرک دے او دایند القبر ان شاء الله قیامت رات لے شمول شب دغه یو آیات نشه پیش کی یو آیات دی یو حدیث مولوی صاحب یو پیش کی یو بس پلاوی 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 ما خور تلاول لوج د اختلافی مسالہ دا ما مخ کی مولوی صاحب دلائل میں پیش کرے اتم نمبر دلیل دے زما سر ابن حبان جل چے سب نمبر 161 دیم ان انس ان نبی حریر تان نبی صلی اللہ علیہ وسلم قال ان المیت اذا وزیا فی قبری میت چکل پا قبر کی خود انہو لیسما دا میت لفظم شترے لیسما بے شک اغا اوری دا اوری دو لفظم شترے خفقا نیالیم حین یولون عنہ کلا چرا قبر ندی و شاکی روان شی دا قبر نزدیکت عند القبرم پا کراغی غگونو پر دیدی کلاو کا دریوان الفاظ پا کشترے مولی سیب دا زما سر دلیل نمبر 9 مسلم شریف جلد صفحہ نمبر 386 روایت دے دا انس رضی اللہ عنہ قال رسول اللہ ان المیت دا میت لفظم پکی دے اذا وزیا فی قبری مخی بدی دلیل نزبی زمان انشاءاللہ دینا و مخی سو دیتا کشتے